بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. د یوې بلې موضوع سره نن زه ساجد شایق ستاسو په خدمت کې حاضر یم. نننۍ زموږ موضوع ده قافیه او پښتنه قافیه. نو په قافیه باندې به لږې خبرې کوو او بیا به په پښتنه قافیه باندې یو څو خبرې وکړو، ځکه چې دې خبرې د دې ضرورت ما ځکه محسوس کړو چې نن سبا دې شي لږه مسله جوړه کړې ده او اکثر کسان داسې دي چې هغه د ځنې کسانو په وجه باندې ادبي ګمراهان کېږي، ادبي بېلاري کېږي. نو د دغه کسانو ته یو څو خبرې په قافیه باندې کوم او په پښتنه قافیه. نو دا د قافیه چې مونږ عموما کم تعریف کوو په انګریزي کې کوو، په پښتو کې کوو، په اردو، په فارسی کې، په عربی کې، نو بس د ټولو دغه یوه خبره ده چې هم آواز ټکي چې وي نو بس دا هم قافیه وي. اوس ځینې کسانو نه ما دا هم اورېدلي دي چې هم الفاظ، لکه مطلب دا چې کم ټکي په شکل کې یو شانتي او په آواز کې یو شانتي نو هغه به هم قافیه وي. داسې چیرې نه ده. دا اوس په مثالونو سره زه تاسو ته ویم، هغه کسانو ته چاته چې د دې ضرورت دی او چاته چې د دې متعلق پوره پته نشته نو هغه تنانو ته، چاته چې پته شته نو هغې ته خو پته ده. لکه اوس د قافیې چې یو تعریف مونږ کوو، نو قافیه داسې علم دی چې پکې د شعر د رستنی لفظ په خوبو او خامو باندې باز کولی شي. بل تعریف دا دی چې په علم عروض کې قافیه د شعر په آخر کې هماوازه ټکو ته وایي، د شعر په آخر کې هماوازه ټکو ته قافیه وایي. لکه مونږ چې وایو لار، خار، زار، گلزار، انتظار، دا د هم قافیه ټکی دي، هم آواز دي، هم قافیه دي. دغسې تاسو وګورئ په انګریزي کې چې د قافیه کم تعریف دی، نو هغه وایي چې رایم، رایم چې دی دا قافیه ته وایي. رایم از اے ریپیټیشن آف سیمیلر ساؤنډز، یعنی یو شان آوازونه، دې ته قافیه وایي. په انګریزي کې هم دغه تعریف دی، په پښتو کې هم دا تعریف دی، که اردو، فارسی، عربي وګورو نو هغې کې هم دا تعریف دی چې هم آواز ټکي هم قافیه وي. لکه اوس په انګریزي کې زه تاسو ته مثال درکم، هم آواز ټکي، نو الفاظ دې په شکل باندې برابر نه وي خو چې آواز یې برابر وي هغه به هم قافیه وي. نو انګریزي او پښتو کې خو بالکل یو شانتې دي، عربي کې دا خبره بیا لده. دا زه چې کومه خبره کوم نو دا د پښتو دپاره کوم په دې وخت کې چې د پښتو قافیه، ځکه چې ما تاسو ته ولو وی چې پښتنه قافیه باندې به خبره کوو. نو په پښتو کې چې د کومو ټکو غږوتونځې، د کومو حرفونو، د کومو ټکو چې غږوتونځې یې وي نو هغه ټکي هم قافیه دي او خامخا دي. د مثال په توګه انګریزي کې به هم زه تاسو ته یو مثال اول درکم، بیا به راځو د پښتو مثالونه به ورکوو. په انګریزي کې هم وایي چې د کومو ټکو آواز یو شانتي هغه هم قافیه دي. لکه اوس فرض کا رف او سنف، نو که دا تاسو وګورئ نو د دې الفاظ د دې سپیلنګ بالکل جدا جدا دی خو آواز یو دی، هغې هم قافیه کوي. لکه اوس دلته دا ما لیکلی دي، دزه کې تاسو ته لږ غټ غټ هم لیکمه. لکه اوس مونږ لیکو رف، آر او یو جی ایچ، رف. اوس تاسو وګورئ د دې هم قافیه ټکی دی سنف، اس این یو ډبل اف. نو اوس ښکاره خبره ده، رف سنف سپیلنګ ته وګورئ، د ټکي شکل ته وګورئ او بل طرف ته د ټکي آواز ته وګورئ، نو دا هم قافیه دي. دا انګریزي کې باقاعده په مستندو کتابونو کې دا هم قافیه دي. دغسې رایټ، بل نایټ، دا بالکل دا هم قافیه دي. تاسو وګورئ که د ټکي شکل ته ګورو، دلته د ټي نفس ای ده او په دې ځای کې د دې نفس ای نشته. سپیلنګ ته وګورئ، آواز ته وګورئ، دا انګریزي کې مکمل دا هم قافیه دي. دغسې دا خو د انګریزي مثالو، زه به تاسو ته د دې نور وضاحت وکړم. که چیرې فرض کا
کم یو تن دا وی چې قافیه په د اواز سره سره د ټکی شکل هم ور سره یو شان کېدل پکار دی، نو دا خبره غلطه ده. ولی چې کچری فرض کا د الفاظو د شمولیت ور سره کیږي کنه، نو بیا دی یو سړی راشي هغه د ماته د قافیه د هم اواز کېدو د هم اواز ټکو نه علاوه بل تعریف وخی. تاسو واضح شو تاسو ته چې هم اواز ټکی انګریزی کې هم دا تعریف دی، په پښتو کې هم دی، په اردو کې هم دی، په فارسی کې هم دی، او په عربی کې هم دی. خو دا ده اوس زه راځم دې خبرې لا چې په پښتو کې ډېر ټکي داسې دي چې هغه په شکل خو یو شان نه دي خو د هغې وزنه یو شان دي، په پښتو کې یو شان دي. د هغې مخارج هغه چې د مرۍ نه کله روزي د هغې اوازونه یو شان دي. نو په دغه وجه باندې موږ سره هم قافیه دي او په کار دي چې هغه ټول کسان هغه په پښتو کې هم قافیه کړي. زه ګوره د پښتو خبره کوم، لکه اوس په دې کې د مثال په توګه موږ وایو چې پښتو کې سین، سواد او سی دا هم قافیه ټکي دي. دا چې په شعر کې کله دا راځي نو دا موږ ته هم قافیه کول پکار دي. هغې وجه دا ده چې د دې په پښتو کې مخرج یو دی. هیڅ یو پښتون داسې نشته چې هغه د سین، سواد او د سی بیل بیل غږ وباسي. بلکل د دې ټولو نه د سین آواز وزي او دا هم قافیه دي په خپلو کې، دا چې په کومو کې د کوم ټکي خیر ته راشي. لکه اوس زه به تاسو ته یو مثال درکم چې که د ژبې او ادب سره مخلص یې راځه بیا زموږ ملګری د مجلس یې. ګوره تاسو آواز بلکل یو هم قافیه دي، دې ته څوک غلط نشي ویلی. او که څوک ورته وایي نو هدې پرې سوچ وکړي. که د ژبې او ادب سره مخلص یې راځه بیا زموږ ملګری د مجلس یې، سبا بل به د پښتو ژبې وارث وي. سبا بل به د پښتو ژبې وارث وي، نن یې ته یې محافظ، ته یې وارث یې. دا د دې ټکو مثال شو. بل مثال چې کوم دی نو هغه به زه تاسو ته دا ووایم چې موږ سره تی او توی په پښتو کې د دې مخرج سل په سل یو دی، د تی او توی. عربی کې زه له عربی خبره نه کوم، عربی کې د دې مخارج هم جدا دي او د دې هم جدا دي. خو په پښتو کې زه په پښتنه قافیه خبره کوم، په پښتو کې د دې مخرج یو دی. نو ځکه د قافیه د تعریف په رو سره د هرې ژبې چې قافیه تعریف کړي د هغې په رو سره موږ دا ویلی شو چې دا هم قافیه دي. لکه اوس زه به تاسو ته یو شعر ویم چې په هغې کې د دې استعمال شوی دی. تی او توی هم قافیه په هر حالت دي، تی او توی هم قافیه په هر حالت دي، په غلط دي چې څوک وایي غلط دي. پښتنو کې آواز کې بیلتون نشته، پښتنو کې آواز کې بیلتون نشته، نو پرو د قافیه ښه په صحت دي. او قافیه د بې ځایه پابند کړی، قافیه د بې ځایه پابند کړی، او ستنان په ادب داسې مسلط دي. نو قافیه نه د دې ډېرو د قافیه خپو ته چې د خلکو کمې بیړۍ اچولې دي، نو په کار دي چې د دغې نه موږ راوباسو. بله یوه بله خبره یاد ساتئ چې زی، زال، زواد، زوی دا په پښتو کې چې د کومو ټکو اخیرې ته راځي او کوم لفظونه جوړیږي هغه هم قافیه دي په پښتنه قافیه کې. هغه ځکه چې د زی، زال، زواد او زوی هیڅ یو پښتون په تمام دنیا کې څوک داسې نشي ښودلی چې هغه د دې ټکو مخرج جدا جدا ادا کوي. پښتون چې وي پښتون، لکه زه به د دې لپاره تاسو ته مثال درکم، بلکل دا هم آواز او هم قافیه دي. د مثال په توګه د دې ټکو قافیه ته ګورئ. قافیه خو د حرفونو په آواز ده، قافیه خو د حرفونو په آواز ده، داسې نه چې په شکلونو د الفاظ ده. هر زبان د قافیه دغه تعریف کړي،
قافیه دغه په نیز د هر استاز ده او زما بحث ته پښتو په قافیه دی زما بحث ته پښتو په قافیه دی دا خبره مې قابله د لحاظ ده دا خبره مې قابله د لحاظ ده معترضه په زنګ تیکې کې یې کېده پسه توره دې په لاس ته اعتراض ده نو دا بالکل د دې آواز یو دی یاد ساتئ د دې آواز یو دی چې آواز یو دی نو دا هم قافیه دی په خپلو کې د دې آواز یو دی ته یو توی خپلو کې هم قافیه دی سین او سواد او سی دا خپلو کې هم قافیه دی ولې آواز یو دی مخرج یو دی خو په پښتو کې پښتنه قافیه د نورو ژبو ذمواري نالو صرف ته پښتو خبره په عربی کې جدا دی خو په پښتو کې دا هم قافیه دی بل یوه بله خبره یاد ساتل پکار دی او هغه دا چې ځینې ټکي داسې دي چې په ځینې علاقو کې آواز یوي او په ځینې علاقو کې بیلي هغه ټکي به موږ نه هم قافیه کوو په پښتو کې د مثال په توګه خی او خین د دې نه خی او خین مونږ خو د دواړو نه د ښه آواز وباسو خو په نورو علاقو کې زمونږ چې کم پښتانه رونه خویندې نو هغه دا بدلي هغې ته د دې نه د خین نه د شین آواز وباسي لکه فرض که لښکر لشکر او دغسې بالخت بالشت نو دا به مونږ نه هم قافیه کوو دا هم قافیه کیدی نشي مونږ به هغه ټکي هم قافیه کوو لکه فرض که څنګه چې ما ووی تی او توی دا تاسو ګورئ که د دنیا په هر ګوټ کې پښتانه وي په هر ګوټ کې وي نو هغه به د دې دواړو مخرج یو لري د دې دواړو آواز به یو باسي نو دا دی خو دا نه دی د مونږ به خین د خین سره راولو خې به د خې سره راولو لکه اوس د مثال په توګه د یوه خبره بله او هغه دا چې مونږ به زیمه د زی سره نه هم قافیه کوو ځکه چې په د دې خپل مقام دی او د دې خپل مقام د دې خپل آواز دی د دې خپل آواز دی اگر چې ځینې کسان ترینه د زی آواز وباسي خو نه ټولو پښتنو کې آواز یو نه دی نو په دې وجه باندې دا ټکي شو خې او خین شو زی او زیم شو دا هم قافیه نه دي د دې خبرې به پکې خیال ساتل پکار وي لکه اوس تاسو ته د خین د قافیه خبره کوم چې زمونږ اسلافو څنګه استعمال کړې ده لکه رحمه خوشحال بابا وایي چې د خین ته ګورې سړی وباسي له کاره په کار نه دی ډېر سربخت تربیت د قابل ښه دی په خم ځکه شي په خم ځکه ښه شي کښت چې ناکس مې تربیت کړ ما خپل ځان ته آفت غوښت دواړه توکی بلا شوه هم ساتنه هم نوخت بل علاج نشته بې صبره اوس مې صبر دی بالخت نو اوس که تاسو وګورئ نو په دې کې دا ټول ټکي چې دي نو دا ده دغه سره لیکلی شي خین سره لیکلی شي لکه سربخت د دې قافیه چې کمی دي کخت دغسې بالخت او ورسره دا نورې اوس که یو سړی را لګي او هغه د دې سره وخت هم قافیه کوي نو دلته زمونږ روي بدلیږي په دې کې روي چې ده هغه تفصیل باندې به انشاءالله په روي او د قافیه عیبونه او څه څه په هغې باندې به بیا خبره کوو خو اوس دې وخت کې مونږ په پښتنه قافیه خبره کوو نو اوس که یو سړی را ولګي د سربخت او بالخت د دې سره وخت هم قافیه کوي نو دا د روي غلطي ده او دا د دې سره چرې هم قافیه نه دی نو ځکه چې دا آوازونه بدل دي نو په دې وجه د دې خبرو له خیال ساتل پکار دي او یو شعر به درته بیا ویم چې راته یاد دی ستا د سپینې کوکې لوز اوس هم شته دی هغه کلی هغه حوز نو تاسو وکتل لوز
او هاوز دا بالکل دا هم قافیه دی اواز نو زما خیال دی چې تاسو به که خیری په دې باندې پوه شوي یې او آینده د پاره به ځان ته د قافیو په لحاظ باندې خپو ته دا بیړۍ قافیې ته به مناچوئ ځان ته به مناچوئ او په آزاد مټ باندې دا کم ټکي چې تاسو ته ما ولیکل دا به هم قافیه کوی او لکه څنګه چې د هغې ذکر وشو یوه خبره دغه به په لحاظ کې ساتئ چې خې او خین او زی او زیم دا به نه هم قافیه کوی د دې به پکې لږ خیال ساتل غواړي او نور د دې خبرې دلیل که د نه څوک غواړي ثبوت د نه غواړي چې په کوم دلیل نو د هغې دلیل داری چې په پښتو کې ورته د قافیه تعریف ووایه په انګریزی کې ورته ووایه چې صرف په آواز ده د ټکي په آواز ده د ټکي په شکل نه ده لکه څنګه چې ما مخکې وی چې قافیه خو د حرفونو په آواز ده داسې نه چې په شکلونو د الفاظ ده د الفاظو په شکلونو نه ده نو امید دی چې دې باندې به مو ځینې خبرې ذهن ته په دې موقع باندې راغلي او د آینده لپاره به انشاءالله په قافیه باندې نورې خبرې هم کوو اوس ستاسو نه اجازت غواړم ډېره مننه السلام علیکم